السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بشیر نگاریم نن می دلا یو خوشان ویډیو راوړی دا د سلارزو په شی منډو کې ولاړم کاډو ډیر خسته ویو دا باران وریږي او کوشش می دا هو چې په دې باران کې تاسو لپاره یو خوشان شان ویډیو جوړ کړم دغه مسافر ملګرو ته باران ډیر تیز او ډیر یخ باران د موسم پر ګرمۍ د باران مزه کوي او موږ روان یو چاته مسافر باندې نو غختل می دا چې تاسو ته یو خوشان شان ویو د دې ځنه دا خو نه چترال دی نه کالام دی دا باجوړ سلارزو برامدک دی ډیر خسته ویو ده د دې ځنه تاسو به یې نه تاسو ته په دې ویډیو کې د دې ټول لارو ویډیو کې ګرو باران وریږي دا ویډیو تاسو په کټ کې یا په کمبل کې یا په بلستن کې ګورئ دا ډیر اسانه دی خو د دې ویډیو شاته ډیر ستړي په بارانه کې لګي او تاسو ته دغه ویډیو جوړی زما کیمرامین چې کم دی دا غي خني شوی دا غد سی رفیږي زه خو لا به هم خېما ملګرو باران وه نو یخنین کافي وشوه او خپل نیکني ټاټوبي ته راستانه شو دا کوي کوم چې زما د نیکني کلی دی بسم الله به یې مې راستونکو د یو اکا زوی مې وو هغه چیره اخیستلی وو تیار یخنین شوی وه چیرې اوس ورکړم چې ده پړه دې ښه لګي لکه چې باران وه دی ډېره تیزه شیبه وه د ویډیو شاته زموږ ډېر بېخي مت په بارانه کې په یخنین کې ګرمۍ کې او ویډیو خو تاسو ډېره په اسانه ګورئ په دې شاته ډېر لوی خدمت کوي ملګرو باران ودرېدو موسم ډېر خوشګوار شو ویو لا نور هم ډېره ښایسته شوه تاسو به وینئ چې ډېره ښایسته ویو ده دا ویو به تاسو ته چې د پشد د بازار نه تقریبا 3-4 کیلومتر بره راشئ نو برامدک ډېره ښایسته ښکلې سیمه شروع کیږي او بیا خاص کر په دې میاشتو کې کومه چې نهمه لسمه یولسمه میاشت په دې ټایم کې دلته شولې پخې شي دا ځان له یو ښکلې نظاره وړاندې کوي بیا چې باران وشي نو د باجوړ ښکلا خو بیا لا هم نوره سوا شي تاسو به وینئ دا زما کیمرامین ورته وښیي ډېر دنګ دنګ غرونه ښایسته ښایسته پټي کومه باندې چې شودې دي د دې په منځ کې اوبه بهیږي چیناران دي سپرداتان دي ښایسته ښایسته ونې دي د باجوړ دا ډېر ښکلې سیمه ده ماشاءالله ملګرو د ګټکۍ دغه موړۍ نه چې کوم دی د کاډوک د موړۍ نه موږ اوس رالو د ډانډوکۍ ته چې کوم مخامخ غر دی په دغه بره ټاپ باندې ولاړ یو تاسو به وینئ شاته چې دا کوم کلي ښکاري ډانډوکۍ ډیا دغه علاقې پشد چې کوم دی دا شاته زموږ نه چې کوم کلي ښکاري په دغه باندې خو د دې علاقې خلک زیات چې کوم دی د بده مرغه د غربت د وجې د
زیاتر په سعودي عرب دوبۍ او داسې نورو ملکونو کې مسافرې زموږ دا خوبصورته او دا ښکلې علاقه دي پاتې وي. مسیح الله بهیي هم رانه روان دی سعودي عرب ته یو څو ورځې پاس انشاءالله. مسیح الله کله به دې یادېږي که نه؟ بس الله دې وکړي چې زموږ دغه علاقه زموږ دا ملک زموږ دا کلي آباد چې